سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين صدق الله العظيم. سورة البقرة مقصد بیان د څلورو مسلو: اثبات التوحید، اثبات الرسالت، جهاد فی سبیل اللہ و انفاق فی سبیل اللہ. سورت تقسیم دے پسلورو حصو. اوله حصہ سل آیتنا پوله حصہ کی اوله مسئلہ بیانی اثبات التوحید. دویم حصہ آیت یوسل یونا یوسل شپگوی آیم پوری پا دویم حصہ کی دویم مسئلہ بیانی اثبات الرسالت. دریم حصہ یوسل واویان 253 پوری پا دریم حصہ کی جہاد فی سبیل اللہ. او سلورم حصہ د 254 نا تر اخره پوری پا سلورم حصہ کی انفاق فی سبیل اللہ تعالی. اول حصہ چسل آیات دی دا مزید تقسیم دے پدریو ابوابو. باب اول شل آیتونو. اول باب کی بیان دا هغه دریو ډلو کم چې سورة الفاتحه کی ذکر اجمالا دلته پای باندې تفصیل کول. باب دوم آیت نمبر 20 نا یو کم سلویخ پوری په دویم باب کی اماغه اصل مسله وا اثبات التوحید عنوان د عبودو سره و خطاب دلتا عام یا ایوہ الناس. درین باب دایت سلویختم نا ترایت نمبر 96 پوری. درین باب کی ہماغ اصل مسئلہ و اثبات التوحید پا عنوان د عبودو خو خطاب دلتا خاصو یا بنی اسرائیل سرا. دو بابو نمو وضاحت سر لستے. درین باب شروع دے دا آیت نمبر سلویختم نا ترایت 96 پوری. پدی کی بنی اسرائیلو تا خطابات کی شپگ اول رکو بطور تمہیدو. پا تمہید کی شپگ خبری وی درے اصول دی یہودیت و تحریف کتمان حق و ترک عمل. او د دې مقابل کی درے خصفات د مومنان و صبر صلاة و ایمان بالآخرت. بیا خطاب اول دا آیت نمبر 20 نا تر آیت نمبر 25 پوری. اول خطاب کی ذکرو دا ات نعمو دو نقم او تتما بالترغیب. خطاب ثانی دریش پیتم نا دو اتیایم پوری. دویم خطاب کی دری خباساتو دا سابقہ یہودو سلور دا موجودو تتما بالتخویف بالبشارتو. بیا دریم خطاب آیت نمبر 3 اتیایم نا شپگ اتیایم پوری. دریم خطاب کی دو نور خباسات د بنی اسرائیل ذکر کول. د مخکنا ترقیوه چې دوی انکار کوي د اوامرونه او دوی اتیان کوي نواهیو ته. الله تعالی غ حکمونه چې الله ورتوی داو کوي داین انکار کوي. بیا
دویم خباست ذکر کئی داغی اتیان نواهی ہوتا چې کم کارونو نه الله منع کړي دي هغې ته راتله کوي هغه کارونه کوي او تتمه راوړي بالزجر. بیا څلورم خطاب آیت نمبر 88 مزید ترقی و د مخکې نه چې اوامر نواهی پرېږده انکار د دوی د انبیاو تیر شو نه وګوره. انکارهم من انبیاء سابقین د پخواني پیغمبرانو نه انکار کوي چې د هغې اقرار لازمي ځکه هغه تیر شوي هغه ټولو منلي چې پیغمبري او بیا تتمه راوړي بالزجر. پنځم خطاب زمون شروع دی آیت نمبر 88 نه بعد یو کم 90 آیت دا 2 آیات دي. په دې پنځم خطاب کې مزید ترقی ده د مخکې خطاب نه. هلته و چې انکار کې د سابقه انبیاو نه دلته وی سابقه پرېږده انکارهم من هذا النبی د دې پیغمبر نه انکار کې دا موجوده قرآن سره چې راغلی دی معجزات ورته ښیي کلام د الله ورته ښیي دې د موجودو نه انکار کې نو سابقه خو لرې خبره او تتمه بیا راوړي بالزجر. څلور خطابات مونږ مفصل بیان کړی. پنځم خطاب شروع دی. په دې پنځم خطاب کې هم د دوی هغه انکار د دې پیغمبر نو د قرآن نه هغه ذکر شوی دی. په آخر کې بیا ما تاسو ته ویلو چې په دې آیت کې وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا د دې جملې مونږ 3 معنی کړې وي چې په دې کې یو معنا آخري 3 نمبر معنا و. په دې ما تاسو ته ویلو چې لږ شان وضاحت وکړو ځکه د دې 3 معنی نه اکثر باطل پرست باطل استدلال کوي. د قرآن داسې ګڼ آیات دي چې په هغې کې احتمال د ګڼو معنو وي او په هغې کې احتمال د 2 قسمه معنو هم وي. یو مراده معنی بل غیر مراده معنی. مراده معنی اهل الحق کار وي چا اصل معنی د قرآن د آیت غیر مراده معنی دا د هغه خلکو کار وي چې هغه زړونه کاږي زیغ القلبي. نو په دې کې مراده معنی خو مونږ کړې د 3 وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا او دوی مخکې د نزول د قرآن نه یستفتحون علی الذین کفروا چې امداد به غوښتل دی یهودو علی الذین کفروا پغه کسانو چې کافرانو په بعثت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نبی علیہ السلام په بعثت باندې به دوی امداد غوښتو د الله نه. هغه امداد به څنګه غوښتو نو هغه په تفسیر مدارک کې جلد اول دی د امام نصفی رحمه الله. تفسیر مدارک جلد اول صفحه نمبر دی 115 یا پاسانه قدرتویم د سورة البقره آیت یو کم 90 د لاندې هغه لیکلي دي یستفتحون علی الذین کفروا. بیا مخکې لیکي قالو دی بویل سب ویلو اللهم انصرنا بالنبي المبعوث في آخر الزمان الذي نجد نعته في التوراة. یا الله امدادو کې زمونږه بالنبي المبعوث هغه پیغمبر المبعوث چراتلون کې دی 13 لګي الله فی آخر الزمان په آخري زمانه کې کم پیغمبر الذي نجد نعته في التوراة چې موندلې مونږ داغه نخې په تورات کې. یا الله مونږ ستانه امداد غواړو داغه پیغمبر پراتلو چې هغه راولا چې راشي نو مونږ باغه سره یوځای شو نو ته به زمونږ مرسته وکړي. نو دا دعا به غوښته ویقولون لاعدائهم من المشرکین او ویل به دی خپلو دشمنانو ته چې څوک مشرکانو قد اضل زمان نبیین یخرج بتصدیق ما قلنا فنقتلکم معه قتل عاد و ارم. دا جمله په دې دلیل دی چې دی دا دعا سره غوښته فنقتلکم معه چې مونږ هغه سره یو ځای شو تاسو سره به جنګ وکړو دغه پیغمبر په ملګرتیا کې.
نو د دې درېمې معنی اصل مفهوم اصل معنی تفسیر مدارک کړی دی. دین علاوه تفسیر ابن کثیر هم چې په دې ځای وګوري هغه هم دغه معنی کوي. نورم معتبر تفاسیر چې سوره دي دغه معنی هغه ټولو کړی. او د دغه معنی نه بعض خلق غلط استدلال کوي. هغه استدلال طرف ته به زه وروسته راځم چې د دې آیت د دې درېمې معنی نه څنګه استدلال کوي. اصل معنی خدا و په بعثت د نبی پراتلو د پیغمبر خو هغې د بعثت په ځای لفظ حق استعمالی به حق نبی. او په دې به انشاءالله زه وروسته وضاحت کوم. او بیا معنی ته سره وباسي چې په وسیله د دې پیغمبر. نو یو ګوره ثابته شوه چې یهودو به د نبی علیه السلام په وسیله باندې دعا غوښتو امداد غوښتو د الله نه، لہذا مونږ هم د هغه په وسیله غواړو. په دې وجې دی وایي وسیله د ذات د نبی علیه السلام ثابته شوه. او بیا صرف دا نقصان نه کوي چې ذات د پیغمبر یادی، وسیله بالذوات الفاضله یادی چې څومره ذوات فاضله دي اوچت اولیاء دي نو دا ټولو په ذات باندې مونږه د الله نه سوال کولی شو غوښتې شو. د غزي کې دا تحریف وکي او دا غلط عقیده ځان له ثابتوي. خو دلته ما لفظ استعمال کو وسیله په وسیله د پیغمبر. نو اول ځل دی چې دلته ما دا لفظ استعمال کو. اسی خو مخکې راځي په قرآن کریم کې دا غنو ځایونو کې راځي مسأله د وسیله. خدا اول ځل دی ځکه په دې باندې به زه لږ دلته وضاحت زیات کوم چې بیا مخکې څو آیات راځي نو په هغې کې به بیا اشارتن درته یم چې په دې ځای مونږ تفصیل کړی دی چې دا تاسو ته یادي. نو دې وجې اوس به مونږه یو عنوان قایمو په نوم د مسأله وسیله. یا عنوان داسې به قایم کو مسأله توسل، مسأله وسیله یا توسل دواړه قایمولی شو. ګوره دا ډیره اهمه مسله ده، ایو جې په دې وضاحت کو. دا داسې مسله ده چې په صحیح معنو باندې چا دا مسله ومنله نو په دنیا کې به د هغه ډیر زیات سوالونه په صحیح طریقې باندې به الله تعالی په دربار کې قبلیږي چې په صحیح معنو څوک ځان پې پوه کړي. او دا داسې مسله هم ده که چا په غلطه معنی دا واغسته یعنی غلط استدلال وکړو او بیا په هغه لار روان شو نو دا مسأله د وسیله دا بیا داسې مسله هم ده چې دا تن ابدي جهنمی کوي، جنت په حرامي، یعنی عقیده د شرک ته بیایي. قوم د نوح علیه السلام مخکې را روان دی، تفصیل به پې کوو. سورة النوح په مکمل صورت دی. هلته به بیا وګورئ چې د هغه قوم د څه د وجې هلاک شوی دی. هغې پسې منظر چې وګورئ اصل بنیاد د تباهۍ چې وګورئ دغه مسئله وه د توسل د وسیله. دارنګ د مکې مشرکان هغې شاته چې تاسو وګورئ د تباهۍ اصل وجه هغه هم دغه مسله وه، مسأله د وسیله چې هغې غلطه معنی اخیستې او په غلط لار روانو. او که د دې زمانې مشرکان د دې امت تر قیامته پورې نو د دیم د شرک اصل سبب چې هغه وګورئ دغه مسله ده، ولې ځان یې پې پوه کړی نه او د دې هغه غلطې معنی پسې رواني. دا مسله ګورئ ډېره اهمه مسله ده، دې وجې په دې لږ شان وضاحت کوو. کوشش به دا وي چې دا زه تاسو ته نهایت آسان انداز کې بیان کړم چې عام او خاص عالم او امید دواړه پې پوهېدی شي. دې وجې دې مسأله وسیله د لاندې یو څو عنوانات به قایم کړو. اول عنوان به زمونږ دا وي چې د وسیله یا د توسل لغوي معنی مونږ وکړو او ورسره اصطلاحي معنی چې په لغت کې وسیله څه ته وایي او په اصطلاحي شریعت کې وسیله څه ته وایي. دا به زمونږ اول عنوان د وسیله لغوي او اصطلاحي معنی. دویم عنوان به بیا قایمو اقسام د وسیله د توسل اقسام
قسمونه د دې سودی. نو بس دا دو عنوانات شو آسانتیا د پاره. یو د مسئله وسیله د توسل یا د وسیله لغوي او اصطلاحي معنی. دویم نمبر اقسام د وسیله. د وسیله سو قسمونه دي. دا زمونږ دو عنوانات شو. نو اوس په دې اول عنوان باندې منګ لږ شان وضاحت کوو. لغوي معنا د وسیله. په لغت کې وسیله درې معنی دي اصل. اوله معنا ده وسیله یا توسل. د دې معنا ده تقرب. لکه د دې ماده چې وګورئ واو سین لام نه ده، معنا ده رسای. او په لغت کې بیا اهل لغت د دې معنی کړي دی. اوله معنا تقرب، قربت. لکه قاموس کتاب دی د مجید الدین فیروز آبادی رحمه الله، ډېر تکړه عالم تیر شوی، ابن قیم شاګرد. هغه معنا کړی دی د وسیله تقرب. دارنګ یو بل د لغت کتاب دی بهترین، لسان العرب په نوم باندې د منظور افریقی. هغه معنا کړی د وسیله التقرب لغوي معنا. ارنګ بهترین نه بهترین کتاب چې هغه المفردات دی د امام راغب اصفهانی رحمه الله، منلی شوی کتاب دی په لغت کې. او زیم چې کم د قرآن مدرس او هغه سره مفردات نه دا سره مدرس نه دی. لکه د قرآن ټول د لغات و معنی مفردات کی دی زیادتر. نو دا لازم دی هر چا سره. ما سره مشته الحمدلله، چا سره نیزان لواخلی یو جلد کې. نو مفردات د راغب اصفهانی هغه د وسیله معنی کړي تقرب. نو اوله معنی مون سره سره علا تقرب، نزدېکت. وسیله په لغت کې څه ته وایي؟ قربت ته وایي، نزدېکت ته وایي. او دا به انشاءالله مخکې ګوري قرآن کې هم یو دو مقامات دي چې هلته لفظ وسیله راغلی دی. ها به زه وروستو ذکر کوم دواړه مقامات. هلتم مفسرین و تمام څومره معتبر مفسرین دي تقریبا ټولو د وسیله معنی کړی د قربت، نزدېکت. نو اوله معنی مون سره څه شوه؟ قربت. دویمه معنی ده د وسیله چې د دې تعلق د آخرت سره دی. دنیا سره چې تعلق شو معنی شو تقرب په لغت کې، او آخرت سره چې تعلق شو نو وسیله بمانی درجه، الدرجه الرفیعه فی الجنه، په جنت کې اوچته درجه چې مختص دی د نبی صلی الله علیه وسلم سره. لکه حدیث دی د مسلم شریف، صحیح حدیث دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. کله چې تاسو اورئ مؤذن اذان کوونکی چې کله اذان کیږي، فقولوا نو وای پشان دغه چې هغه وای. او زمون خلک چرته دا وای هلته اذان کیږي، دلته بدوی سندر اوري، ګپې شپې بلګي، خنداګانې وکي. دیو چې کله چې اذان کیږي، اذان اوریدل او بیا دغه جواب ورکول دا لازم دی. د نبی علیہ السلام حکم دی په. نو چې کله اذان ختم شي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ثم صلوا علی، نو بیا په ما باندې درود وای. فانه من صلى صلاه صلى الله عليه بها 10. چا چې په ما درود وای الله په لزله رحمت رولیږي. بیا غینه پس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته طریقه خېله، اذان کیږي جواب ورکي، اذان وشو درود وای په نبی علیہ السلام. بیا غي پس سو کوي ثم صلی الله علیه الوسیله، بیا زما د پاره د الله نه وسیله وغواړي، زما د پاره وای وسیله وغواړي، زما د پاره. فإنها منزلة فی الجنه، به معنی هم کې چې دا وسیله څه شی دی. نبی علیہ السلام فرمای فإنها منزلة فی الجنه، نو یقینا دا وسیله دا یو منزل دی، یو درجه ده په جنت کې. لا تنبغي الله لعبد من عباد الله، دا نه دی مناسب یو بندلم د بندگانو د الله نه. وارجو ان اكون انا، او زما امید دی، زما تمه ده چې زه به هغه یم. د بل بنده د پاره به دا وسیله نه وي
زما تمه ده زما امید دی چې هغه به زما دپاره وي د نبي صلی الله علیه وسلم دپاره. ولې د هغه نه څوک اوچت نشته نو. فمن ساله لی الوسیله، نو چا چې وغوښتو زما دپاره وسیله پس د اذان نه دعا د ځان له. او دعا چاله ورځي، اذان کېږي خلک لګي خبرې کوي ګپې شپې لګي، نو درود بیا څوک وي او دعا بیا څوک وي. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیله، دغه دعا ده پدې کې مونږ غواړو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای فمن سأل لی الوسیله، نو چا چې وغوښتو زما دپاره وسیله حلت له الشفاعة، بیا ګورې تعالی انعام هم ذکر کوي چې وسیله دې زما دپاره وغوښتو زما شفاعت به ستا دپاره ان شاء الله تعالی خامخا وي، زه به ستا شفاعت بیا کومه. نو دا دویمه معنی شوه لغوي چې وسیله په لغت کې دا یو مقام ته هم وي، اوچت مقام ته، خو دا مختص دی د نبي صلی الله علیه وسلم سره، په آخرت کې به د هغه دپاره وي. دو معنی شوې، یو معنی قربت، دویمه معنی اوچته درجه، دریمه معنی ده د وسیله. الوسیله یعنی الحاجتو، وسیله بمانی حاجت. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ دا معنی کړي. روح المعانی هم دا ذکر کړي د سید محمود آلوسی رحمه الله. روح المعانی داغه تفسیر د بهترین تفسیر، نو هغه دا معنی ذکر کړي دي. بطور تایید پدی باندې شعر هم پیش کړي ابن عباس. هغه وی ان الرجال لهم الیک الوسیله، و یقینا خلق ته ستا حاجت دی، ستا ضرورت دی. او دا یاد وساتئ د لغوي معنی د اثبات دپاره بهترینه طریقه غا ذکر د اشعارو دی چې اشعار ذکر کوي او هغې سره معنی ثابتوي، لکه دلته چې څنګه شوی. نو د وسیله دریمه معنی ده حاجت. وسیله حاجت ته هم ویلی شي. درې معنی دي موږ سره. یو معنی د قربت، دویمه معنی د اوچته درجه، دریمه معنی د حاجت. اوس یو خبره نوٹ کوي ځان سره، نوٹ کې راولي ډېر اهمه نقطه، اهمه خبره. وسیله په عربی کې معنی څه شوه؟ قربت، معنی څه شوه؟ درجه، معنی څه شوه؟ حاجت. او یاد ساتي بل خوا په فارسی کې، په اردو کې، په پښتو کې چې مونږ لفظ وسیله وایو د هغه معنی جدا ده، د هغه معنی د ذریعه، د هغه معنی د واسطه. دا فرق دی عربي او نورو زبانونو کې، عربي او عجمي کې. عربي ژبه کې وسیلې درې معنی ما تاسو ته وکړې لغوي، او فارسی اصل بیا ورپسې پښتو اردو دې کې وسیله معنی جدا ده، معنی د ذریعه واسطه. دا دواړه فرق مفسرینو ذکر کړي، لکه تفسیر ماجدی سورۃ المائده 15 د لاندې به ان شاء الله زه بیا وضاحت کوم پدې. نو چې څوک علمائی خو صحیح عالمانی کامل عالمی پوهیږي، نو هغه اردو او فارسی کې فرق د دې لحاظ کوي او د دې نه غلطه معنی نه اخلي. د اردو معنی دا حمل کوي نه په عربی باندې. د غزي کې خو ټوله مسله جوړیږي چې خلق د وسیله په معنی ځان پوه نه کړي. وابتغوا الیه الوسیله، وی هغه له ذریعه ولټوه، هغه له واسطه ولټوه. نو د غزي کې خلق اوخویږي غلط شي. دا ډیره اهمه نقطه ده چې دا ستاسو ذهن کې وي چې وسیله په عربی کې جدا معنی ده، په اردو فارسی کې جدا معنی ده. نو مونږ به اردو فارسی والا معنی په قرآن باندې مونږه نه فټ کوو. قرآن کې چې کوم لفظ وسیله راغلی حدیث کې دا هغه ځان له معنی دي او زمونږ په ژبه کې هغه ځان له معنی. نو دا درې معنی شوي لغوي. دی پس اصطلاحی معنی اصطلاحی شریعت کی یعنی تعریف د وسیله بس کو. او دا یاد وساتئ تعریف د اهل التفسیر دا بهتر وي، ځکه قرآن کې یو لفظ راغلی نو مفسرینو چې بیا دا لفظ کم تعریف کړي هغه ټولو کې اوچت تعریف وي. دا اهل التفسیر معنی دا شرعي معنی وي، معنی کوي ډیرو مفسرینو دا کړي. خو د یو څو تفسیرونو حواله در کومه چې په اصطلاح شریعت کې د وسیله تعریف څه دی؟ القربة الی الله تعالی بالاعمال الصالحه، نزدېکت حاصلول الله ته په نیکو اعمالو باندې.
چې څومره نیک اعمال دي داغي په ذریعه الله ته ځان نږدې کول، الله ته ځان قریب کول. القربة الى الله تعالی بالاعمال الصالحه په یاد کوي. آسان تعریف دی. تفسیر ابن جریر رحمه الله د ابن جریر تفسیر طبری د ابن جریر رحمه الله هغه دا تعریف کړو. مختلف اقوال جمع کړي دي. مائده 15 دلال دي. مقصد د ټولو څه شی د قربت د الله، او نورم تفاسیر شته لکه تفسیر خازن، تفسیر مدارک دا اوس شما راواغستو، بحر المحیط، دارنګ تفسیر جلالین د امام سیوطی. دی ټولو د وسیله تعریف څه کړي؟ قربت الی الله، نزدېکت الله ته. وګورئ په لغت کې درې معنی شوي: قربت، درجه او حاجت. او اصطلاح شریعت کې تعریف د وسیله څه شو؟ القربة الى الله تعالی بالاعمال الصالحه. په پورا قرآن کریم کې دا خبر هم نوٹ کړئ. په پورا قرآن کې 2 مقامات دي چالت لفظ وسیله راغلی دی. یو سورة المائده آیت نمبر دی 15. سورة المائده 15 دلان دی لفظ وسیله الله تعالی ذکر کړی دی. دلته هم راشي ان شاء الله. دیزی کې هم بیا لګ لګ وضاحت درته کوم. سورة المائده آیت 15. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله. درې خبره الله کی درې اوامر ذکر کړی دی. یو اتقوا الله ويریږي الله نه. دویم وابتغوا الیه الوسیله، او لټوي دی الله تعالی وسیله مانس شو نزدېکت. الله ته نزدېکت ځان نزدې کوي، داغې د پاره څه لارې وي هغه ولټوئ. وجاهدوا فی سبیل، او جهاد وکړئ د هغه په لار کې. یو د الله نه ویریږي. دویم د اعمال صالحه او په ذریعه ځان الله ته نزدې کړئ. دریم جهاد وکړئ د هغه په لار کې. ان شاء الله په خپل مقام به بیا ښه تشریح درته کوم. بل سورة بنی اسرائیل کې مرضی، بلکې الله تعالی په خپل د وسیله تعریف مې یو قسمه کړی. سورة بنی اسرائیل یا سورة الاسراء، دا سورت نمبر دی 18 او آیت د دې دی 50. اولئک الذین يدعون یبتغون الی ربهم الوسیله ایهم اقرب. دا نیکان خلق هغه کسان دي یدعون چرابلی دوی الله، یبتغون الی ربهم لټی دا نیکان خپل رب ته الوسیله وسیله. ګوره نیکان خلق هغه کسان دي او چې الله را مدد کوي یا الله. دویم یبتغون الی ربهم الوسیله لټی دوی خپل رب ته وسیله. وسیله سمانه ده څه شی لټی؟ نو مخکې قرآن په خپله وضاحت کې ایهم اقربو، کم یو د دوی نه نږدې دی. دا د وسیلې معنی شو. د وسیله معنی د قرآن نه ثابته شوه بهترینه معنی. الوسیله ایهم اقربو، لټی دوی خپل رب ته وسیله چې کم یو د دوی نه نږدې دی. د دې معنی نه بعد یو ډیر انتهایی بیوقوف انسان وي چې هغه بیا د وسیلې په نورو معنو باندې اردو او فارسی والا وسیله داغه په معنو باندې دی یقینو کې هغه قرآن سره فټ کی. نو قرآن کریم دا 2 مقامات دي چې دلته لفظ وسیله راغلی دی. او ان شاء الله تعالی په خپل ځای به بیا نورم درله وضاحت کو پدې. نو دا مونږ سره یو عنوان ختم شو. عنوان اول سو د وسیله لغوي معنی او د وسیله اصطلاحي معنی هغه مونږ وکړه. اوس دویم عنوان دی اقسام د وسیله. وسیله 2 غټ قسمونه دي. یو توسل مشروع یا وسیله مشروع چې په شریعت کې وي. دویم قسم دی توسل غیر مشروع، وسیله غیر مشروع. هغه وسیله چې هغه شریعت کې نه وي دی ته وسیله ممنوع هم وي، دا منع ده. نو 2 غټ قسمونه شو. یو توسل مشروع، دویم توسل غیر مشروع.
بیا د توسل مشروع ځان له 3 قسمونه دي او د توسل غیر مشروع ځان له قسمونه دي. نو اوس په دې باندې مونږ وضاحت کوو. اول وضاحت په توسل مشروع باندې. هغه توسل چې په شریعت کې وي، هغه وسیله چې په شریعت کې جایز وي. توسل مشروع دا 3 قسم دي. یو باسماء الحسنى، دویم بالاعمال الصالحه، دریم بدعاء الاحیاء. دا 3 قسمونه دي او دا د قران نه د حدیث د پیغمبر نه ثابت دي. 3 وانه توسل مشروع 3 قسمونه. اول قسم د دې اوس خپ وضاحت سره وایو. توسل باسماء الحسنى، وسیله یعنی ځان نږدې کول الله ته باسماء الحسنى، په نومونه خولي خولي د الله تعالی خولي خولي نومونه دي. نو پاغه نومونو باندې الله ته ځان نږدې کول دا یو طریقه ده د قربت د باری تعالی. لکه دې د لپاره اول دلیل زمونږه د قران کریم د سورۃ الاعراف، سورۃ نمبر د 1 او آیت نمبر د 180 نمبر آیت. الله په خپل فرمای ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها، او خاص د الله د پاره دي نومونه خولي خولي. فادعوه بها، نو دعا غواړي د الله نه بها په دې نومونو سره. ګوره د الله تعالی نه چې دعا غواړي نو د دې نومونو په وسیله غواړي. هغه اسماء الحسنى په بخاری شریف کې ذکر شوی دي. ښه، بخاری شریف کې زیات نمونه دي د الله، خو هغه 99 نمونه چې ډیر خولي خولي نمونه دي هغه بخاری کې ذکر دي. او نورم نمونه شته د الله ډیر صفات دي. نو چې الله نه کله دعا غواړي نو دا قرآن درته چلو خودو چې دعا د الله تعالی په نمونو باندې غواړي. لکه رزق نوی یا رزاق، دارن گناهګاری یا غفور یا رحیم. دا سه د الله نه سکو د الله په نومونو باندې غواړي. دین علاوه په قران کریم کې دویم مقام چې د اسماء الحسنا په وسیله باندې الله فرمایي غواړي. دا دویم دلیل زمونږه سورۃ الاسراء یا سورۃ بنی اسرائیل آیت د دې د 1 قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن و بلی الله یا بلی رحمان. که پیسم د الله را بلی یا پیسم د رحمان را بلی نو په دوانو را بللی شي. نو بیا الله فرمای اجما تدعو فله الاسماء الحسنى، پکم یو نوم باندې چې تاسو را بلی فله الاسماء الحسنى نو غل دي نومونه خولي خولي. وردل تنم الله فرمای تدعو فله الاسماء الحسنى، الله را بلی خداغه د اسماء الحسنى په وسیله په دی وسیله باندې تاسو الله را مدد کوي. دا دویم دلیل شو زمونږه د قران نه. غن دلایل دي. دریم دلیل به طور نمونه دعا د ابراهیم علیه السلام. د ابراهیم علیه السلام دعا کو اوس مونږ وګورو چې هغه د عربو د پښتنو د ټولو پلار دی، د ټولو نیکه دی. نو داغه طریقه مو ګورو چا په کومه طریقې د الله تعالی نه سوال کړی دی. سورۃ ابراهیم 14 نمبر سورۃ آیت د دې 38 ربنا انک تعلم ما نخفي وما نعلن. ګوره د الله صفت کوي ورب زما یقینا ته پويږي هغه چې پټو هغه چې ښکارا کو. وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء، او نه پټیږي په الله څه شی پزمکو نه پاسمان کې. بیا سوي الحمدلله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل و اسحاق. ګورول د الله د علم صفت هغه وسیله کوي. دویم د الله تعالی د خالقیت صفت وسیله کوي. الحمدلله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل و اسحاق. اولوهیت ټول صفات الله غزاد لدی چې وی بخماته په بوډاوالی کې اسماعیل او اسحاق. ان ربي لسميع الدعاء، یقینا رب زما غوریدون کې د دعاګانو. ان ربي د الله صفت د ربوبیت، سمیع د الله صفت د سمیع، دا ور ټول صفات دي.
بیا ورپسې وي رب اجعلني مقیم الصلاة ومن ذریتی. اول د الله صفات هغه وسیله که، نو بیا د هغې په وسیله باندې د الله په صفاتو باندې د الله په اسماو باندې غواړي رب اجعلني مقیم الصلاة ومن ذریتی. ربنا وتقبل دعا، ورب زما وګرځوما قائم کون کې جاری کون کې د منځ یعنی د دین ستاو زما بچی هم. دا سوال کړي د الله د صفات او د الله د نمونو په وسیله. بیا سوي ربنا وتقبل دعا، ورب زمون قبول کا دعا زمون. بیا مخ کې وي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، ورب زمون بخنو کماتا او زمون والدینو ته او مؤمنانو ته یوم یقوم الحساب، ورځ د حساب کتاب چې خلق بودریږي حساب کتاب ته. یا الله پاک ورځ مونږ ته بخنو کا. نو اول د الله اسماء و صفات ذکر کی او بیا داغي په وسیله باندې د الله نه سوال کی، د الله نه غواړي. دا دریم دلیل. او دا خبرم نوٹ کړئ چې د تمام انبیاء دعا په قرآن کې شتا ډیر زیات. اوس مونږ یو نه شروع باسله، وخت بیا ډیر زیات لګي. نو د تمام پیغمبرانو دعاګانې چې قرآن کې وګورئ، نو هغه دعاګانو کې د الله اسماء و صفات بوي، یا به هغه دعاګانو کې د هغې نیک اعمال وي چې د هغې په وسیله باندې غواړي. او ځان له هغه ټولې دعاګانې راغونډې کوي او هغه هم ځان سره به طور دلایل ولیکوي. دې نه علاوه دا خو د قرآن یو څو آیتونه به طور نمونه شو. احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وګوري، لکه حدیث د نبی علیہ السلام، نبی صلی الله علیه وسلم د یو سړي دعا واورېدو. یو صحابي او دعا غواړي، وی اللهم انی اسألک، یا الله زتانه غواړم پس باندې اشهد انک انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. دا دعا غواړي، یا الله زستانه سوال کوم پس باندې پدی باندې چې زه گواهی کوم انک انت الله، یقینا ته خاص ته الله، لا اله الا انت، نشتا حاجت سرکول والا مگر تی، الاحد یک یوازی، الصمد بی نیاز، د خلق حاجات پوره کی، الذي غزات لم یلد ولم یولد، نه چانه پیدا یو نه سوک در نه پیدا دی، ولم یکن له کفوا احد، او نه ستا سوک هم صفت شته دی، ستا سوک برابر نشته یا الله. نو چې کله په دې انداز دعا وغوښتو، نبی سلام ورته فرمایل فقد سألت الله عز وجل باسمه الاعظم، یقینا تا د الله نه سوال وکړو داغه په اسم اعظم باندې. و اسم اعظم څه شی دی؟ دا وګوره نبی علیہ السلام درته اسم اعظم خو کنه دی به پیرانو پسې، دی به جاهل ملایانو پسې ګرځي، وي مونږ ته اسم اعظم وخیا. جاهل ملایانم عوام دوکه کوي ما سره اسم اعظم دی، تا سره اسم اعظم سکی راشه حدیث کې دی، ما درته وخو او ټولو ته اوس وخیا. دا حدیث د ترمذی او د ابو داود دی. ګوره دی حدیث کې دعا د صحابي دی او پاغي باندې مهر د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې تا د الله په اسم اعظم باندې د الله نه سوال وکړو، الله به قبلی. بل حدیث دی، دا زمونږ څلورم دلیل شو. درې دلایل د قرآن، یو دلیل د حدیث، بل دلیل هم د حدیث، دا به پنځم دلیل شي. نبی صلی الله علیه وسلم د یو تن دعا واورېدو چې هغه ویل اللهم انی اسألک بأن لك الحمد لا اله الا انت المنان بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم. یا الله ز سوال کوم ستانه پدی باندې چې تعالی دی صفات د الوهیت، نشتا حاجت سرکول والا مگر تی، تمنانی ته ناشنا پیدا کون کې د اسمانونو د زمکوي، خاوند د بزرګي او د عزت، ایک ژوندی ذات قائم ذات. نبی سلام چې دا انداز د دعا وکړو، دعای واوري، دوی فرمایل لقد دعا الله باسمه الاعظم، تا خود الله نه سوال وکړو داغه په اسم اعظم، داغه په اوچت نوم سره، الذي اذا دعي به اجاب، هغه اسم اعظم کله چې وغوښتې شي داغه نه پدی انداز یا پدی اسم اعظم سره اجاب هغه قبلی، و اذا سئل به اعطى، او کله چې وغوښتې شي داغه نه پدی اسم اعظم ورکي. ترمذی، ابو داود، ابن ماجه ټولو دا حدیث ذکر کړی. نو دې حدیث نه مونږ ته سبق څه حاصلېږي
چې الله نه کله سوال کې او ته غواړې چې ستا دعا قبول شي، ستا سوال قبول شي، الله تعالی درکړي، نو د هغه په دې اسم اعظم سره وغواړه، د الله په نومونو سره وغواړه. دا 5 دلایل ما ذکر کړ. د دنیا دلایل دي د قرآن او د حدیث نه، خو چونکې په دې د چا اختلاف نشته، بیا اسماء حسنا د الله په نومونو باندې غوښتل، د الله په صفاتو باندې غوښتو کې د چا اختلاف نشته، دی وجه په دې مونږ ډیر دلایل نه ذکر کوو. دا 5 دلایل ډیر زیات دي، څه د قرآن نو څه د حدیثونو. نو دا د توسل مشروع قسم اول باسماء الحسنا. اوس دویم قسم توسل مشروع، دویم قسم توسل بالاعمال الصالحه، نزدیکول الله ته خپل ځان په نیکو اعمالو سره. دا په 2 شکلونو دی. یو شکل داسې دی چې عمل صالح یو ته نوکي، لکه منځو کې واغې نه پس لاس پورته کې دعا وغواړي. بعض جاهلان وي چې منځ دی وکړو نو لاس به نه پورته کې الله ته، ولې ویم داسې کینو سوال وکړه، نو ته جاهل، ته د قرآن او حدیث نه خبر نه، اسې حدیث کې لاس پورته کې الله نو غواړه. یو دای چې په مسجد کې امام او مقتدیان په جمع غواړي، هغه نشته، نور ځان لار سو غوښتې شي. او فرض مونږ نه بعد بهترینه دعا دغه چې قبليږي. نو اول شکل چې عمل صالح وکي او هغې نه پس دعا وغواړي، قرآن درس دی وکړو دعا وغواړه د الله نه، نیک عمل دی، مونځ دی وکړو دعا وغواړه. دویم شکل یې څه دی؟ عمل صالح وکي او هغه بیا په دعا کې ته وسیله کې چې الله دا قرآن درس ما وکړو، دا درته وسیله کومه، د دې په ذریعه یا الله زما دا کار وکړي، زما دا سوال قبول کړي. دا 2 شکلونه دي. په دې باندې دلایل ډیر زیات دي، چونکې دام اختلافي نه ده چې کوم ځای کې مسله مختلفي وي، په هغه ځای کې به موږ دلایل ډیر ذکر کوو. خو به طور نمونه یو څو دلایل په دې هم ذکر کوو. لکه دلیل اول چې الله نه سوال کې، یعنی توسل بالاعمال الصالحه، هغې د پاره وګورئ سورة الصبا. دلیل اول سورة الصبا آیت نمبر دی 13. سورة الصبا 4 سورت دی، 34 نمبر سورت، او آیت د دې دی 37 نمبر. وما اموالکم ولا اولادکم بالتي تقربكم عندنا زلفى الا من امن وعمل صالحا. او نه دی مالونه ستاسو او نه بچی ستاسو، بالتي پاغه طریقه تقربكم چې نزدیکی تاسو، عندنا زلفا مونږ ته په درجه کې مال مونږ نږدې کوله، اولاد مونږ نږدې کوله، څه شي نږدې کوي الله ته؟ الا من آمن وعمل صالحا، مگر چا چې ایمان وروړو عمل وکړو صالح. دا دلیل اول چې اعمال صالحه هم مونږ الله ته څه کوي؟ نږدې کوي. دلیل دویم د قرآن کریم نه سورة آل عمران 3 نمبر سورت د قرآن. دا زمونږه دویم دلیل دی د توسل بالاعمال الصالحه. 3 نمبر سورت آیت د دې دی 193. دا په انګلیش کې ځکه وایي اکثر ملګري نه پوهېږي، وایي مونږ ته اردو کې وایي، اردو کې 193 دعا د وګورئ. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ان آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ورب زمون اننا سمعنا مناديا، بشک من ووریدو یو आवाज کون کې، ینادي आवाज به کولا په طرف د ایمان چې ایمان وروړي په خپل رب، نو مونږ ایمان وروړو. نو ګوره مونږ په هغه سړي باندې په نبی علیہ السلام باندې ایمان وروړو، نو دا ایمان د دې عمل صالح دینه پس شروع شو. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، ورب زمون بخنو کمونتا زمون د ګناونو، وکفر عنا ولرک زموننا تکالیف زمونگا او یوزے کمون د نیکانو سره. نو ګوره عمل صالح کو ایمان راوړو او غینه پس د الله نه سوال کوي. نو دا دویم دلیل شو چې مونږه د الله نه بالاعمال الصالحه هم غوښتې شو. د قرآن او حدیث تمام دعاګانې ما وختي موي چې دا یا په اسماء او صفات د باری تعالی وي
او یا په اعمال صالحه وي. لہذا په دې یو جمله کې دا څو غنې ما ټول دلایل درته ذکر چې څومره د قرآن دعاګانې دي نو تاسو ګورئ هغه زمونږ دلایل دي د څه شي د دې خبرې چې په دې کې اسماء حسنا یا اعمال صالحه به طور وسیله پیش شوی دی. نو دا دو دلایل ما ذکر کړ. دریم دلیل دی د حدیث نه. ډیر صفا حدیث، ډیر وګد حدیث، زه ټول حدیث نشم بیانولی، وخت بیا ډیر علی، لہذا مختصر انداز کې درته دا حدیث ذکر کوم. حدیث دی د بخاری شریف. نبی علیہ السلام فرمایي یو 3 تنانو چې په غار کې بند شو، نو په غار کې بند شو، مخې ته ګټه رااله د غار، نو په دغه وخت کې 3 وانو کسانو دی سره بل لار نه ولته خلق نو چې आवाज ورته کړی وي سوکو وی راځه مونږ بخپل نیک اعمال وسیله. نو پاغي کې یو تن د والدین سره هغه حسن سلوک یو ځل کړو، هغه به ګډي بيزي سرولې، نو روزانه چې براتلو نو اول به پي مور پلار له یوړو اغیله به ورک بچول نه. نو یو شپه نا وخت راغلی چې ګوري مور پلار یو د شوی دي، نو هغه پيو هغه کټوره جام ور سره د پلاس کی همداسې ولاړ د تر دې چې سحر اذانو شو پاسې د لوغیله ورک. نو خپل د نیک اعمال الله ته وسیله کو، د نیک عمل یا الله کدا عمل ما استاد رضا د پاره کړی د مور پلار سره، دا حسن سلوک مستا د رضا د پاره کړی زمونږه امداد وکي. نو د الله په قدرت سره غټه معمولی شانتي او خوځي، دا غار نه لګ شانتي رڼا ښکارا شو د بهر، خوشاله شو. دویم کس خپل عمل وسیله کو د پاک دامنې چې د موقع په وجود کې هغه رستو شوی و. یو ځل ته یو خزي مطالبه وکړه د پیسو، نو ورته وی ما سره دا بد فعل او ک پیسې بدر کوم وی ښه. نو چې کله خزه ته څنګه نږدې شه سړی، نو هغه خزه ورته وی اتق الله ويریګه د الله نه، زما حاجت دی، زما ضرورت دی، او ته زما د حاجت زما د ضرورت نه غلطه فائدہ اخلي، داسې نه وي پکار ښه. نو هغه سړی وی چې یا الله ستانو می واغستو زروستو شم پیسې می ورکی چې زما خوري، نو قدم استاد رضا د پاره کړی الله زمونږ مرسته وکي، هغه ګټه نورم خوځیده د غار خوله لګ نورم کولاو شو. دریم کس خپل سخاوت ورته وسیله ک چې ما سره یو نوکر کار به کولو، داغه پیسې مال پاتې ویغه چرته لاړ، نو پاغي باندې ما ګډه واغسته، واغه بیا رو داغینه یو لخر د ګډو ته جوړ شو. نو چې هغه سړی ما پسې رالو، ما ته وی زما تا سره مزدوري پاتې هغه مال راک. نو ما ورته چې دا ګډي ستا دی اوس، هغه وی ما سره غپ ملګو مزاق مکو، وی مزاق نکوم، دا ستا دی، ما یو ګډ اغسته واغینه دورم لوی لخر جوړ شوی بویزا. نو هغه کمی دواګانې ما ته وکړي، نو یا الله کا غمل ستا د رضا د پاره ما کړي زمونږ امداد وکي. نو چې دا عمل پیش کنو هغه ګټه د غار د خلینه اخواته شو، دا خلق قوت دل دا غزینه. دا صحیح حدیث دی ښا، دا صد زبرګانو قصې نه دي د دروغو. نیک اعمال وسیله کړه دی والله دا غي دعا قبول کړه، واغي دا غزینه وتل. نورم په دې دلایل شته، دا 3 دلایل په دې هم کافی دي. توسل بالاعمال الصالحه، ځکه دا اختلافي نه دام خلق منی وي نیک عملم پیش کول شي. نو د توسل مشروع 2 قسمونه مون ذکر ک. یو توسل باسماء الحسنا، د الله په خپل نومونو، د الله په صفاتو الله تزان نږدې کول، د الله نه غختل جایز. په دې 15 دلایل می ذکر ک. دویم توسل بالاعمال الصالحه، ځان نږدې کول، الله ته قربت حاصلول، الله ته ځان نږدې کول په نیکو اعمالو سره، نیک اعمال الله ته وړاندې کول او پاغي الله نه غختل بالکل جایز. په دې ما تقریبا 3 دلایل تاسو ته ذکر کا. اوس دریم قسم د توسل مشروع، توسل بدعاء الاحیاء، ځان نږدې کول الله ته په دعا د ژوندو خلکو. ژوندې سوکوي هغه ته د دعا درخواستو کې دعا را لو غواړه، هغه دعا باندې الله ته ځان نږدې کی یا خپل هغه دعا درخواست په پیش کی، بالکل جایز دی. خو دې کې لفظ احیا یاد ساتي چې ژوندې وي. یو بل اصل دې کې درته ذکر کړ. دریم قسم د توسل مشروع، توسل بدعاء الاحیا، یو چې حی وي ژوندې وي. دویم اصل پدې کې یاد وساتئ، د قرآن او حدیث نه خبره در لکوم چې پدې کې شرط دا نه دی
چې همیشه به یو صغیر پاسیږي کبیر ته به وایي ماله دعا وغواړه، یو عام سړی به پاسیږي او زبرګ ته به وایي ماله دعا وغواړه. نه زبرګ به عام ته هم وایي، یعنی یو بل ته ویلی شي. پیغمبر امتی ته ویلی، امتی به صحیح د پیغمبر په وړاندې، پیغمبر امتی ته ویلی ماله دعا وغواړه. نو موږ به صحیح چې موږ به بیا ځان ډیر زیات اوچت ګڼو چې زه به یو بل کس ته یو ماشوم ته به زیم چې ماله دعا وکړه. نه دعا د هر چا نه غوښتی شي چې نیک وي. او په دې باندې د قرآن کریم ګڼ آیات دي چې هغه پې مونږ انشاءالله تعالی پیش کوو. اول آیت دی په دې سورة النساء، سورة النساء څلورم سورت، آیت د دې دی 4 دا هم یو آیت دی چې د دینم غلط استدلال کوي بدعتیان. دا آیتونه ځان سره نوٹ کوي. یو دغه آیت د سورة البقره، دویم آیت د سورة النساء. په دې به بیا زیات وضاحت زه په خپل مقام کې کوم، خو آیتونه ځان سره نوٹ کوي. په آخر کې به هم زه په دې آیتونو باندې یو نظر راځم چې کم آیتونه دي چې دا مبتدیین دغه آیتونه ځان له دلیل ګرځوي او د هغې نه خپله باطله عقیده ثابتوي. نو اول دلیل د څه دپاره؟ د توسل بدعاء الاحیاء. سورة النساء 4 سورت آیت 4 64 وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله ولو انهم ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. په دې کې یو واقعه ده، شان نزول بم بیا ذکر کوم خو مختصر ووري. د یو يهودي او د یو منافق خپلو کې پس شي باندې لانجه رااله. فیصله نبی صلی الله علیه وسلم ته یوړه. د يهودي په حق کې فیصله وشو، منافق وایي زه دا نه منم. عمر فاروق ته لاړ، هغه ته دا قصه وکړه. عمر فاروق ورلسمه فیصله وکړه، کور ته دننه شو، تورې راواغسته. د منافق نه سر وو، وایي زه د هغه چا فیصله داسې کوم چې څوک د الله او د الله د رسول په فیصله باندې راضي نه وي. سټې تی وو. نو الله تعالی دا آیت نازل کړ، ولو انهم ظلموا، او کچری دوی کله چې ظلم کړو په خپلو ځانونو راغلی وي تا ته، ولو انهم جاءوک، داسې دی کلام، کله چې ظلم کړو دوی په خپل ځان، یعنی دی منافق، ځکه بیا وروسته د هغې قبیله راغلی ده، لانجه ترې جوړه شوه. کله چې ظلم کړو دوی په خپل ځان، نو که راغلی وي دوی تا ته پیغمبر ته وي. ښه مطلب د دې آیت تعلق د نبی صلی الله علیه وسلم د حیات سره دی، د ژوند سره، هغه ژوندی دی. که تا ته داسې شکل کې راغلی وي، فاستغفر الله، غوښتی وي بخنه د الله نه، واستغفر لهم الرسول، او غوښتی وي دوی دپاره پیغمبر هم بخنه غوښتی وي، یعنی پیغمبر ورله دعا غوښتی وي، ځکه حیو کنه ژوندی و. نو کدی تعالی راغلی او دی منافق ویلی ما نه غلطي شوې د الله رسوله، زما دپاره د الله نه بخنه وغواړه، لوجد الله توابا رحیما، خامخا موندلی به دوی الله توبه قبلونکې مهربان. یعنی دعا د حی به الله قبوله کړې وه. خو که دا منافق راغلی وي او تا ته ویلي ما نه غلطي شوې د الله رسوله، زم د الله نه بخنه غواړم، تم راله بخنه وغواړه، دعا راله وکړه، نو الله وی توبه به قبوله وه. د آیت دلیل دی په دې چې توسل بدعاء الاحیاء جایز دی، ژوندي سړي نه ته د دعا درخواست کولی شي. بل دلیل دویم سورت دی سورت یوسف 12 نمبر سورت، آیت د دې دی 99 97 98 97 قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا كنا خاطئين. رونه راغلی دی یوسف علیه السلام خپل پلار ته وی، قالوا ویل دی یا ابانا او بابا زمون بخنه غواړه مونږ لا زمون د ګناونو، انا كنا خاطئين مونږ خطاکار. قال سوف استغفر لكم ربي، زر دې چې بخنه به غواړم تاسو له د خپل رب نه، انه هو الغفور الرحیم، یقینا د الله د الله توبه قبلون کې دی مهربان. نو ګوره د قرآن نه دا دویم دلیل چې د ژوندي نه ته د دعا درخواست کولی شي، ورشه دعا ته وغواړه. دریم دلیل سورت دی سورت المؤمن، سورت المؤمن کم ته چې سورت الغافر هم وي، ځکه غافر صفت الله پکې دی بخون کې، غافر الذنب. 40 نمبر سورت دی 40 نمبر سورت، آیت د دې دی وم
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. د ملائکو صفت کوي هغه ملائک يحملون العرش چې تابعداري دي دارش او هغه څوک چار چاپیره د دین دي پاکي بیانې په صفاتو د اولوهیت د رب خپل ایمان وروړي په دی الله ويستغفرون للذين آمنوا وبخنه غواړي د پاره د مؤمنانو بخنه غواړي دام حي دي کنه نو دعا د حي دا جایز دي ښا دا درې دلایل د قران نشو نورم پدې شته او پدې کې د چا اختلاف نشته اختلاف د دین پس را روان دي پاغي بغن دلایل ان شاء الله دا درې دلایل د قران نشو صد دلایل د احادیث نمشته یو حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم رستو ما ذکر ک رستو می درته ذکر ک په لغوي معنی کې دویمه معنی درجه الرفیع کې چې وسیله معنی وا اوچته درجه په لغت کې دویمه معنی چې مونږ هغه کې حدیث می ذکر ک اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا عليه فانه من صلى صلاه صلى الله عليه بها عشرا ثم صلى الله عليه الوسيله فانها منزله في الجنه لا تنبغي الا لعبد من عباد الله وارجو ان اكون انا هو فمن سال لي الوسيله حلت له الشفاعه. دا حدیث مال تم ذکر کړو د مسلم شریف حدیث دی دا زمون سلورم دلیل شو پس باندې په دعا غوښتو د ژوندینا او دی حدیث کې وګوره پیغمبر علی السلام خپل ټول امتیانو ته ویلي دي ښا چې زما د پاره وغواړي وسیله را لغواړي پیغمبر د دعا درخواست کړ نو د ژوندینا ته دعا غوښتې شي چې مال دعا وغواړم سلور دلایل شو پنځم دلیل حدیث دی د ترمذی شریف عمر رضی الله عنه لو عمره نبی صلی الله علیه وسلم نے اجازت واغستو نبی صلی الله علیه وسلم اجازت ورله ورکړو ورته وی لا تنسانا یا اخی من دعائک هیر نه کی مونږه زمونږ ورور من دعائک د خپل دعاګانو نه مونږ هیر نه کی نو نبی له صلوات و سلام ته وګوره عمر فاروق نے د دعا درخواست کړی دی چې مونږ په خپل دعاګانو کې هیر نه کی زمونږ ورور زی خوزی مونږ ته بم دعا غواړي په عمره کې دا زمونږ سره پنځم دلیل شو د حدیث. یو بل حدیث دی شپږم دا زموږ شپږم دلیل حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا حدیث هم د بخاری شریف دی ښا راوی دی انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ وګد حدیث دی حدیث کې راځي ان رجلا دخل المسجد يوم الجمعه بشک یو سړی دنه جمعه ته پورز د جمعې من باب کان نحو دار القضاء دغه دروازې نه چې هغه په طرف د عدالت چرته چې دار القضاء او چرته چې فیصله کړي هغه طرف ورسول الله صلی الله علیه وسلم قائم یخطب پیغمبر علیہ السلام ولاړو خطبه ویل فاستقبل رسول الله صلی الله علیه وسلم قائما دا سړی ودرېدو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مخ کو ودرېدو ثم قال بي ویل یا رسول الله د الله رسول هلكت الاموال مالونه هلاك شو وانقطعت السبل او لارې بند شي فدعوا الله يغثنا نو غواړه د الله نه چې باران ووري یا الله مالونه تبا شو لارې بند دي الله ته الله نه دا سوالو کچ الله باران ووري قال نو راوی فرمای فرفع رسول الله صلی الله علیه وسلم یدیه نو پیغمبر علیہ السلام لاسونه پورته کړه وی لاسونه م پورته کوي جاهلان لګي ثم قال بیا فرمایل اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم اغثنا درې کرته یا الله په مون باران رو ورو یا الله په مون باران رو ورو یا الله په مون باران رو ورو قال انس وی ولا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزع اغه وی قسم په الله مون نلی د پاسمان کې من سحاب نسوریزي او نه د وریزي سو ټوکړه مونږ غي نه مخ کې نو لیدلې وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار او زمون او سلا دا یو غرو د مدینه نو هغه فرمای وما بيننا وزمون په مینس کې وبين سلع او نه د په مینس د سلا کې من بيت ولا دار نسکور داغي په مابین کې او زمون په مابین کې هیڅ شی نو نو بیا وی قال فطلعت من ورائه سحابه مثل الترس زمونږه د دې کورونو د دې غر په منځ کې شی نو فرمای فطلعت
من ورائه سحابه مثل الترس. نو پدې کې یکدم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رستونه مطلب رستو آسمان باندې داغه طرف نه وریځ ښکارا شوي چې په مانند د ډال په مانند دا وریځ وي. فلما توسطت السماء انتشرت ثم امطرت. بیا چې کله هغه د آسمان په وسط کې یعنی زمونږ د پاسه راغی نو هغه خوري وری شوي وریځي او باران داغې نه راوورېده. وګوره د پیغمبر علیه السلام سوال په هغه ځای الله قبول کړ. دا کم سوالو توسل بدعاء الاحیاء الله ته ځان نږدې کول دعا غوښتل په دعا د ژوندو څنګه چې دی صحابي وکړ. نو بیا حضرت انس فرمای قال نو ویل فلا والله ما رأينا الشمس سبتا. وې د الله په نوم باندې می قسم وي چې پورا هفته بیا مونږه نور نه دی لیدل یعنی مسلسل په تسلسل سره بارانونو. قال بیا فرمای ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعه المقبله. بیا په بلې جمعې کې آینده جمعه کې بیا یو سړی را دن نشو ورسول الله صلی الله علیه وسلم قائم یخطب. پیغمبر علیه السلام ولاړو خطبه ویل. فاستقبله قائما. نو پیغمبر ته مخامخ ودرېدو. فقال ویل یا رسول الله د الله رسوله هلكت الاموال وانقطعت السبل. مالونه هلاک شو لارې بندې شوې. الله نه وغواړه یمسکها عنا چې بند کی دا باران زمونږ نه. دومره ډیر بارانونه وشو اې د الله رسول الله نه وغواړه چې دا باران بند کی. قال نو فرمای فرفع نو پورته کړ رسول الله سلام یدیه لاسونه خپل به لاسونه پورته کړ. ثم قال به ویل اللهم حولنا ولا علينا. یا الله اللهم حولنا ولا علينا. یا الله په مونږ باندې دا باران دی نوي زمونږ په طرف باندې دی وی. اللهم على الاقام. یا الله په غرونو باندې دی وی. اللهم على الاقام والضراب بیا وی وبطون الاوديه. یا الله په غرونو باندې دی وی په ګټو باندې دی وی او په وادیانو باندې دی وی دا باران. ومنابت الشجر او پاغه زيونو دی وی چرته نه چې ونی بوټي راخیږي. مطلب چې کم ځای کې ضرورت وی الله باران ال تورې په مونږه نور مورو. نو بیا فرمای فنقلعت. نو اچانک یکدم باران ودرېدو. وخرجنا نمشي في الشمس. او منګه ووتو روانو په نور کې یکدم باران ودرېدو نور وروته او مونږ بیا چې روان شو یعنی د مسجد نه وته په نور کې روانو. نو دا حدیث د بخاری شریف دی چې انس ابن مالک د دې راوي دی. ګوره دی حدیث نه دو ځله استدلال شو. دو ځله یعنی دا یو قسمه دو دلایل شو زمونږه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دو ځله د دعا درخواست شوی. یو ځل د باران دو وریدو بل ځل د باران د ودرېدو او دعا کړې ده او دعا قبول شوه. نو دا زمونږه بل دلیل د حدیث شریف د رسول الله صلی الله علیه وسلم 3 آیتونه د قران او دارنګ 3 احادیث دا کل شپږ شو. یو بل حدیث دی وم نمبر حدیث دام زمونږه دلیل دی. پس باندې دلیل دی چې درنه هیر نشي. په دې دلیل دی توسل بدعاء الاحیاء وسیله په دعا د ژوندو. نو دا زمونږه وم دلیل. عن ابي زبير ابو زبير نے روایت دی عن صفوان وهو ابن عبد الله بن صفوان وكانت تحته الدرداء. حدیث کې دا دی پاغي کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی چې هغه دا ذکر کړی دی. قال قدمت الشام. شام ته وې د شام ته تلم بیا د شام نرالم. فاتيت ابو الدرداء في منزله. نو زراغلم ابو درداء په کور کې داغه د ابو درداء کور ترالم. فلم اجده. ناغه مونو مندولتا. ووجدت ام الدرداء. ما ام درداء مندولتا. فقالت ناغي ما توي تريد الحج العامه. آیا تا د حج را د کړه؟ فقلت نو ما ورته نام او هغه ورته وی چاو بالکل ما د حج اراده کړې ده. دا څوک وی دا صحابي رسول ورته وی صفوان ورته وی نو ما د حج اراده کړې. قالت وی ویل دی ام دردا فدع الله لنا بخير. نو غواړه الله نه زمونږ د پاره خیر. فإن النبي صلی الله علیه وسلم
كان يقول دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة عند رأسه ملك مؤكل كلما دعا لأخيه بخير قال الملك المؤكل به آمين ولك بمثل. وی درداء ویل چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي هغه به دا ویل دعوت المرء المسلم لأخيه دعا د یو مسلمان د پاره د خپل رور بظهر الغیب پشیشا یعنی هغه نوی او تاغله دعا غواړي مستجابتن هغه قبلیدون کې دعای د غایب دعا دا قبلیږي عند رأسه ملکن هغه د سر د پاسه فرښتې مؤکلن چې هغه په مقرر کړی الله کلما دعا لاخیه هر کله چې دعا غواړي دا کس د پاره د خپل رور دعا د خیر قال الملك ويدا فرښتہ چې مقرری پی آمین قبول شولک بمثل نو استاد پاره دی هم داسې خیری. نو دا ورته درداء وې دي صحابي ته چې مونږ له دعا وغواړه ځکه ته حج ته عمرې ته رواني نو په غایب کې به مونږ له دعا غواړي نو که مونږ له ته دعا غواړي فرښتہ به هغه به ستا دپاره بیا امین وي ستا دپاره به دعا غواړي هسې ښکلې حواله ورله پیش کړ. نو بیا دا صحابي وی قال فخرجت الى السوق نو زه وتم بازار ته فلقیت ابا دردا بیا زه ابو دردا سره ملاو شوم فقال لي نو ماته وی مثل ذلك يرويه پشان دم دی چې دا روایت دا خبره چې ما د دردا نه اوریده دغه خبره دی ابو دردا هم کو ان النبي صلی الله علیه وسلم د پیغمبر علی السلام په حواله دا د مسلم شریف حدیث دی. ګورم په دې حدیث کې هم د دعا درخواست شوه دی د چانه د حینا د ژوندینا صحابیم کړي او صحابیه داغیم کړي. دام یو قسمت دو دلایل شو زمونږ چې دوانو د دعا درخواست کړو حواله د چا پیش کړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث پیش کړي دي چې هغه داسې ویلي دي سی ویلي دي یقول دعوت المرء المسلم لاخيه بظهر الغیب مستجابه په غایب کې چې یو مسلمان د خپل رور د پاره دعا غواړي ژوندۍ وي دعا غواړي کنه نو هغه دعا قبلیدون کې وي هغه قبلیږي. دا ووم دلیل شو زمونږه د حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم. بل دلیل زمونږه حدیث د پیغمبر علی السلام د نبی صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد چې کله پیغمبر وفات شو په ژوند کې خو به صحابو ته غوښته دعا للبا به طور وسیله به داغه دعا پیش کوله خو چې کله نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو نو اصحاب کرامو طریقه سوا چې قبر ته لاړ شي نه قبر ته نه تلل بلکې هغه د نبی علی السلام نه دایز د کړه تعلیم دا ور کړو چې دعا تاسو غواړي وسیله پیش کوئ نو د ژوندۍ کس وسیله داغه دعا به پیش کوئ هغه ته به درخواست کوي چې دعا را لو غواړه. نو صحابوم دغه عمل اپناو کړو. د عمر رضی الله عنه په زمانه کې قحط راغلو نو هغه په ځای د دې چې لاړ شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر ته لکه چې د مبتدین دا مشرکان وي چې قبر ته لاړ شو هغه ته درخواست وکړه. نو عمر فاروق نشو تللی قبر ته قحط راغلی هغه عباس رضی الله عنه ته ورغلی دی عباس ته د دعا درخواست وکړو. عباس د رسول الله صلی الله علیه وسلم ترو ان عمر ابن الخطاب بیشک عمر ابن خطاب کان اذا قحط استسقى بالعباس ابن عبد المطلب کله چې وی قحط راغ هغه طلب د اوبو د بارانو کو پچا باندې په عباس ابن عبد المطلب باندې فقال نو بیا عمر فاروق فرمایل اللهم یا الله انا كنا نتوسل الیک بیشک مونږ با وسیله کول تا ته یعنی مونږ به نزدېکت حاصلولو مونږ به دعا درخواست کولو تا ته بنبی گنا په خپل پیغمبر باندې فتسقینا نو تا به په مونږ باران رو لکوس چې دا حدیث ما درته ذکر کړ حدیث می در ذکر کو د بخاری چا صحابي راغله د جمعې پورز الله تعالی به باران رو وانا نتوسل الیک بعم نبینا اوس خو پیغمبر علی السلام نشته وفات دی وانا بشک مون نتوسل الیک مونږه نزدېکت حاصلو مون خپل دعا پیش کوو تا ته بعم نبینا زمون د پیغمبر پتر باندې فسقنا نو مون باندې باران رو قال فیسقون نو باران به پیوشو. دام د انس ابن مالک روایت د بخاری شریف. نو د پیغمبر د وفات نه پس صحابه دا نه کوي چې قبر ته او د قبر نه سکی درخواست کوي چې یا رسول الله مونږ له دعا وغواړه نه
عقیده ورته پیغمبر علیه السلام دا جوړه کړې ده چې تاسو به څه کوئ، تاسو به ژوندې کس چې څوک ژوندې وي هغه به وړاندې کوئ او د هغه په ذریعه به سوال کوئ. حافظ ابن حجر اسقلانی فتح الباری کې دا دعا د عباس رضی الله عنه بیا نقل کړی دی چې هغه بیا دعا غوښتنو ګوري د هغه دعا د غوښتو طریقه چې هغه دعا څنګه غواړي. اللهم انه لم ينزل بلاء الا بذنب، یا الله ناراضي په مونږه آفات مگر د ګناهونو د وجې، بېشکه ګناهونه چې ډیر شي آفات شروع شي لکه نن سبا. ولم يكشف الا بتوبه، او دا آفات دا عذابونه نه لري کیږي مگر په توبه باندې. توبه څه ته وایي؟ راګرځېدل، ګناهونه پرېښودل، ګناه پرېږده هر څه به ټیک شي. موږ وایو یاره زمون حاکمان غلط دي، خپله څومره غلطې ځان ته وګوره. وقد توجه القوم بي الیک، او په تحقیق سره توجه کړی دی قوم تا ته زما په ذریعه، لمکانی من نبیک، د وجې د دینه چې زه د پیغمبر د مکان یعنی د هغه د کورنۍ نه یم، یعنی زما هغه سره یو نسبت دی، زی تره یم، د دې وجې نه دا خلک مال راغلی دي او ما ته درخواست کړی دی چې زه تاله دعا وغواړم یا الله، تا نه زه باران وغواړم یا الله. ګوره که په دې ځینې ځان پوه نه که نو مبتدین مولیان دا دوره حرامیان دي چې هغه به درته وګوره د پیغمبر وسیلې پیش کړی، لمکانی من نبیک، ورته د دې معنی وکړه پیغمبر وسیله کم ده، هغه وایي چې زه د هغه د کورنۍ نه یم، دا ځکه مال راغلی دی او زه تا ته وړاندې کړم. یعنی دا په دې دعا کې خپل غیجز ښکاره کوي عباس رضی الله عنه چې زما څه کمال نشته چې دومره لوی صحابي رسول عمر فاروق غوندې صحابي مال راځي او ما ته وایي ته دعا وغواړه. زما دې کې هیڅ کمال نشته، خو زما یو تعلق ستا د پیغمبر سره دی، د هغه د کورنۍ نه یم، د هغه تره یم، په دې نسبت سره راغلی دی ماله، او ما ته درخواست کړی چې زه تاله لاس پورته کړم او زه تا نه وغواړم چې باران راوورو. وهذه ایدینا الیک بالذنوب، او زمونږ دا ګناهګار لاسونه تا ته پورته دي یا الله. ونواصینا الیک بالتوبه، زمونږ تندې ستا ته ښکته دي د وجې د توبې نه مونږ توبه وباسو ګناهونو نه. فاسقنا الغیث، باران په مونږ راوورو. نو بیا به الله باران راوورولو. نو دا هم زمونږ دپاره دلیل دی، اتم دلیل چې مونږ د ژوندي کس دعا هغه به طور وسیله پیش کولی شو. توسل بدعاء الاحیاء دا د قرآن او دا صحیح حدیثونه ثابته مسله ده. منګه د توسل مشروع درې قسمونه ولستو. یو باسماء الحسنى، د الله په خپل نومونو باندې د الله نه غوښتل هر وخت غواړه الله قبلې ان شاء الله. دویم توسل بالاعمال الصالحه، د الله نه غوښتل الله ته ځان نږدې کول په نیکو اعمالو سره. دریم توسل بدعاء الاحیاء، ځان نږدې کول الله ته د الله نه غوښتل په دعا د ژوندو خلکو، په دعا د ژوندو خلکو. دا هم نه چې یو ژوندی کس ولاړي او زه ورته یم یا الله د دې کس د وجې ماله دا څیز راکړې، د هغه کس پکې سویم، هغه که الله ته یو لاس پورته کړي عاجزي وکړي، دا جایز دی. دا نه چې د دې کس په برکت نشته. نو دا درې قسمونه مونږه د توسل مشروع لستو. باسماء الحسنى اول قسم په دې مونږه دو دلایل درې دلایل د قرآن نه پیش کو، دو احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم، کل 15 دلایل شو. توسل بالاعمال الصالحه باندې دو دلایل د قرآن نو، یو حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم، درې دلایل. توسل بدعاء الاحیاء په دې مونږه درې دلایل د قرآن پیش کړي دي او تقریبا 15 دلایل د حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه، چې کل دا مونږ سره 8 دلایل شو. نو دا توسل مشروع ما اقسام هغه مونږ ولستو. دویم قسم دی توسل غیر مشروع، هغه وسیله چې هغه په شریعت کې نشته، ممنوع دی. دا غي اقسام دا به ان شاء الله تعالی په آینده سبق کې مونږه ذکر کوو، او چې دا مونږ کله ذکر کو دا غینه پس دا آیت ته مونږ راشو چې د دې آیت نه څنګه غلط استدلال مبتدین کوي او هغه ځان لا هغه ممنوع هغه غیر مشروع توسل ځان لا ثابتي. نو آینده سبق کې به ان شاء الله تعالی مونږ دا نور اقسام ذکر کو او ورسره د دې آیت وضاحت وکړو او دا آیت به ان شاء الله پای تکمیل ته ورسي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقی
محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.